بیگا منزل دی ملا ماتی او دا مری چکر دستا ملا نہیں ماتا خو پتہ لگی چی تا تا دین سپک معلومیگی تا تا دین لاندی معلومیگی تا تا خپل خواہشات کی چت معلومیگی ذکر خود تلے پوارو کے زان حلاکے 2 رکعات تر سحر سنت دا دنیا نا پا دنیا کی چی صدید دی ٹور نا بہتر دی محققین و علماء ردی معنام دا کئی چی تا تا ٹول دنیا میلاو شو پر ٹول دنیا کی چی صد دی اگر تا غن میلاو شو مالون دی سیبا جیدادون دی گاڑی دی خواہشات لذتنا وغیرہ دا تا تا میلاو شو کنا وی پا دی دمر مخوشالے گا سمر چی پا دی 2 رکعات دا سنت و سحر بالی خوشالے شی دا تا دا پارا بہتر دی دا ارسنا ہر کل چی 2 رکعات دا سحر دا سنت دمر بہتر دی نا فرض میں سمر ثواب لری او جی سڑے ہوئی کی کنا خو افسوس و صدا افسوس نن دا سحر مانزتا یا دا ماسوتن و دور منزون تا خلق آغا تیاری گی نا دا خلق و تارسی بے فیدی غنتی عمل معلومی گی حال دار چی منز منگر دین یو عظیم رکن دے او دار دین ستن دا لیکن خلق خاص کر دا جمی پدے موسم کے دا یخنی پدے موسم کے ہم او دا گرمی پا موسم کی زان لبانی گوری دا یخنی پا موسم کی زان لبانی گوری سحر مانزکا سو کرانشی تو تپوسو کی یار جی تاسو سحر مانزکی نوی والی نوی جی اگا و یار جی سخت یخنی واہ او دست میں نشو کولے طاقت میں نشو لرلے گرمی بنا میراوی دلی کلوی خوب رابانی غالبو یخنی ڈی رضیات و راتلین شما بدن میں درد کاؤ 1000 پانی براغیر پار گوری لیکن دا اللہ دا دین پا مقابل کی کچرتل مری پا سفر بانی زی التخبل زان قربانی کئی اخبل زان اگر التحلا کئی او تباہ کئی دواورو پا اگر توفان کی اخبل زان ورارتی چکر لگئی بیان یخنش ترے بیان تکریف ترے بیان مشقت ترے صرف او صرف زمان اللہ دین دے چاگا خلقو تسپک معلومی کی بیا 1000 پانی دی او دا مری پا چکر بانی چیزی علتا چیزان تباکی بیا خیر خیرت دے جی مری دا غرا غلی تاسو سے کرے جی دومره کسان مړشو دومره کسان مړشو پکې ما شومان هم د ځان سره مړ کړي زما خو ناویل ویل ټیک د مونږ په خپایو خو کار دې سره ستا کار دې سره چې په واورو کې ته چکرې لګې او بیا ته خپته لګېدلې دا چې طوفان د واورې را روان دی بیا ته څه زیات ته چکر لا او که رسار منزل شي بیا خو د املا ماتی بیگا منزل د املا ماتی او د مری چکر دستا املا نه ماتا خو پتہ لگی چی تا تا دین سپک معلومیگی تا تا دین لاندی معلومیگی تا تا خپل خواہشات کی چت معلومیگی ذکر خود تلے پوارو کے زان حلاکے تمام دا اللہ سے مخا مخی گی آلتا دا زمانگ دا نوجوان نسل لغی مزاج و فطرت جوڑ شوے دے چی مسجد ترا تک دیتا دا سے لکا جیل خانی تا چی ورزو منگا یا دل تسوک وہی اور ٹکئی منگا تا یا سوک ہم لٹ کئی نن مسجد خلق تا دا ڈاکی سے معلومیگی دا غلا سے ہوتا معلومیگی التر جیل خانے سے ہوتا معلومیگی خلق تا نداز تا دا مزاج جوڑ شوے دے پر مسجد کی